عمران خان ویل چې بخښنه غواړم چې ما ویلي چې افغانستان کې موقت حکومت جوړ سي. زه بخښنه غواړم زه تاسې په قانون باندې خبر نه وم. څلور نفره جکسو ورته ویلې مننه مننه موږ ته د موقت حکومت وویلې. د موقت حکومت ارزو به ګور ته ویسي، دا خاوره نظام لري. نو دوی خیال کوي چې په داسې ولولې کې به دوی په نیمه شپه کې سپینه کودتا وکړي. اول وار د افغانستان په تاریخ کې ما پاکه ګټلې وه که نه؟ ډاکټر صاحب عبدالله مې راوړل چې تکرار د حکمتیار صاحب و د استاد ربانی قصه تازه